سلام اوس هم څو لنډ خبرونه د کاپیسا په نجراب ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله شپږ پولیسي وګړي ووژل شول او دوه نورې ټپیان دي. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي دغه پېښه تېر مازدیګر د یادې ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې د یوې من چاودنې له امله رامنځته شوې ده. د نوموړي په وینا په وژل شویو کسانو کې څلور مېرمنې او په ټپیانو کې یوه مېرمن هم شاملې دي. میل دفاع وزارت د تخار په مرکز او خواجهغار ولسوالۍ کې د چرنیزو عملیاتو له پیله خبر ورکوي. د دغه بنسټ ویاند روحالله احمدزی وایي دغه عملیات تېره شپه افغان کمانډوز ځواکونو پیله او تر اوسه یې د طالبانو ګڼ ډله ییز بریدونه دفع کړي دي. د نوموړي په وینا دغه عملیات همداراز دوام لري او ډېر ژر به د دغه ولایت جګړې راکاپو شي. د طالبان د سیاسي مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ یو پلاوی نن د پاکستان په رسمي بلنه دغه هېواد ته تللی دی. په قطر کې د طالبان د دفتر ویان زیاتوي دغه پلاوی به په اسلام آباد کې له پاکستاني چارواکو سره په یو لړ مهمه موضوعګانو خبرې وکړي. د ویل ده چې د امریکا او طالبان ترمنځ د خبرو له درېدو وروسته له روسیې، چین او ایران وروسته دا څلورم سفر دی چې طالبان د سیمې هېوادونو ته ترسره کوي. ولسمشر غنی وایي اوس د حوصلې وخت دی او د قانون له مخې ټاکنیز کمیسیونونه قانوني صلاحیت او مسؤلیت لري چې رای وشمیري او پایلې اعلان کړي. نوموړي تېره ورځ د شهید محمد داود خان په روغتون کې په خبرو کې زیاته کړه جمهوریت تر پوښتنې لاندې نه دی او د خلکو د ارادې له مخې به د افغانستان اسلامي جمهوري نظام دوام مومي. ښاغلي غني افغان ځواکونه د اساسي قانون، ملي ارزښتونو او د هېواد د خپلواکۍ ساتونکو بلله زیاته کړه دغو ځواکونو په بشپړې بې پلوۍ د ټاکنو ملي بهیر امنیت وساته. څوارلس طالبان په غزني کې په څو بېلابېل عملیاتو کې ووژل شول. د غزني د والي ویاند وایي د افغان او بهرنیو ځواکونو دغه عملیات تېره ورځ د اندړو او بند ولسوالیو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي دي. د نوموړي په وینا په دې لړ کې افغان ځواکونو او د سیمو اوسېدونکو ته زیان نه دی اوښتی. او د ننګرهار په خوږیاڼو ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په یوه هوایي برید کې پنځه دایشان ووژل شول. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه عملیات تېره ورځ په وزیرو تنګي سیمه کې ترسره شوي دي. د یو بل خبر له مخې نن سهار د ننګرهار په مرکز کې یو کس د سرحدي ځواکونو رنجر موټر ته د یو لاسي بم د اچولو په تور نیول شوی دی. دا تر دې مهاله روسي خبرونه تر بیا مو الله مل.